دا په پښتونستان پارک مس عینک لوبغالي کې د ښاروالۍ له لوري زما ښار غوره جام تر نامه لاندې د کریکټ اوریزو سیالیو د پای لوبې وروستي مراسم دي. په یادو سیالیو کې د مرکزي ښاروالۍ سربیره د اووګونو ناحیو لوبډلو برخه اخیستې وه. د دې لوبو پای لوبې ته د 5مې او اوومي ناحیې لوبډلې رسېدلې وې چې له یوې جذابې لوبې وروسته اوومي ناحیې لوبډلې دغه جام په خپل نوم کړ. د ښاروالۍ مسؤلین وایي له یادو لوبو یې موخه ښاري کلتور سره د خلکو بلدتیا او عامه پوهاوی دی. زما کار د سوي جام سیالۍ چې دلته شامل ول دي چې په لاره جوړ شوي د خوست ښاروالۍ د کریکټ ښوونځي اړوند لخوا ترسره شوې. نن تقریبا دغه لوبو دوه ونې وخوړې وې چې نن فاینل لوبه وه چې اوومه ناحیه او 5مه ناحیه لوبې ترسره کړې. نو اوومې ناحیې ته دې مبارک وي چې دغه لوبه یې وګټله. زموږ دغه لوبې هدف ښاري کلتور ترویج، ځوانان هڅول ورزش ته او د ناحیو او د ښاریانو بلدتیا د ناحیو سره لوبغاړو بلدتیا د ناحیو سره او عامه پوهاوی. لوبغالي بیا دغه سیالۍ د ځوانانو ترمنځ اتفاق، ورزش او ښاري کلتور په ترویج کې مهمې یادوي او د ورته نورو سیالیو غوښتنه کوي. دغه لوبې د ښاروالۍ چې په لاره اچولې دي د ښاروالۍ سره د ځوانانو د ښاري فرهنګ د لوبغاړو ترمنځ مینه محبت دا د زیاتولو لپاره ډېر ضروري دي. دا لوبې ښاروالۍ په لاره اچولې ځوانانو ته ډېر مسؤلیت راجع دی چې د ښار په صفایۍ کې د ښاروالۍ سره همکاري وکړي. موږ داسې کې د مختلفو ځوانانو سره مخامخ شو، ملګرتیا مو سره جوړې شوې او د دې نه موږ دغه څه چې ځوانانو سره یو ځای ته شو، ملګري مو پیدا شول او دا ټورنمنټ ډېر ګټور و. د یادونې وړ ده چې خوست ښاروالۍ د رغنیزو پروژو، ښاري حکومتولۍ، تنظیم او تنظیم برخو سره د سپورت په برخه کې هم وخت نا وخت برنامې ترتیبوي چې ځوانان یې تود هرکلی کوي.